الإمارة لقوله عليه السلام: الخلافة بعدي 30 سنة ثم يصير بعدها ملكا عجوزا. وقد استشهد علي رضي الله عنه على رأس 30 سنة من وفاة رسول الله. والخلافة 30 سنة. علامة نسفي سے فرمائے خلافت بدیر شکاری ثم بعدها ملك وإمارة داغين بس باقتدار إمارة شروش. خلافتنا مراد خلافت كاملة، خلافتنا مراد خلافت راشدة بدیر شکار ورستو با ملك وإمارة واقتدار بي مطلب خلافت بوي خناقص بوي أغشان خلافت راشدة بنوي. دیر شکار دا سوچ دا ابو بکر سے خلافت 2 کال او پیغمبر علیہ السلام پس او بیا د حضرت عمر سے تقریبا 12 کال او سوال کال او بیا د حضرت عثمان سے 12 کال نو دا څو شو 26 سال شو او بیا د حضرت علی سے 24 سال شو او د علی سے 6 کال او څه کم یا څه 5 کال نو دې ښکار او دا غینه پس بیا اقتدار شروع شو. او په دې باره کې حدیث دی پیغمبر علیه السلام يقول عليه السلام: الخلافة بعد 30 سنة ثم يصير بعدها ملكا عزوزا. يبقى غير مطلب اقتدار شنو شي چک بوي عزوزا مطلب دا چک بوي او دا حقیقت دی دا غینه بس تر قیامت پورې جنگ جګړه سره چک وکړي. وقد استشهد علي رضي الله تعالى عنه على راس 30 سنة او حضرت علي سب چې کوم دی ابو بکر سے مدیش کاله پس وفات شو د وفات رسول الله فماوية ومن بعده. حضرت معاوية رضي الله تعالى عنه دا غینه پس چې کوم خلفاء دي لا يكون الخلفاء او خلفاء راشدين ندي والملوك وعمراء بادشاهان وعمراء يعني خلفاء مخو اغشن كاملين نور راشدين وده حقيقت ده. وهذا مشكل دا ویل چې دا خلافت په 10 کال ختم شو د 10 کال نه پس نو نو دا خبره مشکله ځکه چې دا غینه پس چې کوم دی اصحاب الحل والعقد يعني په دې متفق دي چې يعني علما په دې باندې متفق دي چې خلفای عباسیه را خلفای امیه را نامو ته هم خلفا عمر بن عبد العزيز ته امیر المؤمنین وي خپل معاویه ته ته امیر المؤمنین وي دا ولې نو دا جواب درکړي. وهذا مشكل واذا خلافت په 10 کال ختمول او رستو نفي کول دا مشکله لان اهل الحل والعقد من الامه قد كانوا متفقين على خلافه الخلفاء العباسي. ذکر دي چې په خلافت الخلفاء العباسي باندې متفقوا وبعض المروانيه وبعض بن اميه د مروان بشيچو لکه عمر بن عبد العزيز ابن مروان. ايش هو مروانيه مطلب چې د مروان کوم اولاد لکه د مروان اولاد کې عبد الملك بن مروان رازي ولید بن عبد الملك بن مروان به پیشوا سليمان بن عبد الملك بن مروان او دا غره عمر بن عبد العزيز بن مروان. تاسو ورته کباج المروانيه مثلا كعمر بن عبد العزيز مثلا ده هم امير المؤمنين. ولأن المراد وهذا مشكل جواب ذلك ده مشكلة الجواب ذلك ولأن المراد أن الخلافة الكاملة التي لا يشوبها شيء من المخالفة وميل عن المتابعة تكون 30 سنة. مطلب دا چې دا خلافت کامله چې شرعي کې اختلاف نه وي د مخالفت او نه پکې میل وي د متابعت نه یعنی غیر طرف ته یعنی چې هغه پوره نه دا به تكون 30 سنة دا به چې کوم نه پوره خلافت چې دا د اشکاله وبعدها قد تكون ورثت وكذا خلافة كاملة براشي وقد لا تكون كذا بخلافة كاملة راشي. لكن عمر بن عبد العزيز كي خلافة كاملة ايش شلو ثم الإجماع شلو ثم الإجماع على أن نسب الإمام واجب وإنما الخلاف في أنه يجب على الله أو على الخلق بدليل سمعي أو عقلي والمذهب أنه يجب على الخلق. ثم الإجماع بها إجماع قديما لقائمة لدى أهل السنة على أن نسب الإمام واجب الإمام نسب واجب أمير المؤمنين دول أول سشيء واجب حالت اختیار کی کو حالت استقرار کی لکه نن سبا حالت نه پاغي طبيعه ګناګار نه. وانما الخلاف في انه يجب على الله بنسب الامام چې کوم دی په الله پاک باندې واجب دی او على الخلق یقو خلق باندې او بشرک په خلق باندې په دلیل سمعي کو په دلیل عقلي پیش به مختلف اقوال دي. والمذهب الراجح راجح مذهب په کې دی چې انه يجب على الخلق سمعا چې نسب الامام په خلق باندې واجب دی په دلیل سمعي سره. پس سره دا د ماتریدي او د شاعر قول چې نسب د امیر المؤمنین واجب دی په مخلوق باندې په دلیل سمعي سره او دلیل سمعي دا دی يقول عليه السلام من مات ولم يعرف امام زمانه څوک چې مړ شو ولم يعرف امام زمانه د خپل زماني امام او نه پیژندو فقد مات میته جاهلیه د جاهلیت په مرګ باندې مړ شو. خدای چې کله اختیار وسرو او امیر المؤمنین جوړ نو
خو په حالت د استقرار کې وبه نو هغه د حدیث په زمره کې نه راځي لکه نن سبا د حالت استقرار کې پاکستان وایي ولأن الأمة قد جعلوا أهم المهمات بعد وفاة النبي عليه الصلاة والسلام نسب الإمام بل نسب د امام ځکه ضروري دی چې صحابه کرامو امت چې دی د ټولو نه اهم مهم چې ګرځولي دی پس د پیغمبر علیه السلام د هغې نسب د امام ګرځولی حتی قدموه على الدفن تر دې چې نسب د امام د پیغمبر علیه السلام په دفن هم مخکې کوه وکذا بعد موت کل امام دغه رنګې د هر امام او صدر د وفات نه پس به د دفن نه مخکې به د بل کس په لاس باندې بیله کېږي خو دلته خو سمې لانجې او چونه دي او ټته دي او پته دي دا څه غول دي سړیه پېښ به یو پیره به د ملک د دنیا پیسې تباه شي او بیا دا بړوا اوس بین الاقوامي غیر ثابت شو دی بیا چغوي شي ما بادشاہ دا اوس د خبرې پېښ به دا ټول بویریان ورپسې روان دي او د اشواک والا ورپسې روان دي خبرې چې د اهل جبال ورپسې ټول ور روان دي د بیوقوف پېښ نه داسې نه ده بویریان پکې ناست هغې به د مستثنا کو هغې نه یادوي څوک څوک باجوړیان ورپسې روان دي بونیریان ورپسې روان دي دوه شو ګل والا او سوات والا مردان والا کوم ځای کې مردان بیتو کې نه لکه زمونږ څلور تحصیل دي که نه څلور تحصیل کې یو مېر د دې راغی اوس په څلور بوټونه کې نو هغه قوت د عمران دي په مور اچولی زموږ عمران یې په مور اچولی دی خو موږ نیسي اوس د وړو د عمران راشي که چې خلکو د وړو سخته ده دا اوس عمران څه شو په دوربین کې هم نه ښکاري خو چې یو سړی په لعنت شي لعنت په لعنت شي زه خو هغه طرف ته ځم سلام هم پسانه اچوم دا د سړي زامن دی پوه شوې چې مولانا قاسم ورته شخصیت یې پیل کړو که نه دا د سړي زامن تاسو ته ښکاري بهرحال خو فرشته صفت انسان دی زه خو به ډېر مینې یار خلي فقد مات ميتة جاهلية جاهلية ولأنها حتى قدموه لدفن وكذا بعد موته ولأن كثيرا من الواجبات الشرعية يتوقف عليه كما أشار إليه بقوله والمسلمون لابد لهم من إمام أو د إمام مقرر ولا د صدر مقرر ذكر وريدي كثير واجبات الشرعية فاغمان موقوفية لدي وجه مصنف وي المسلمانان لپاره إمام مقرر ضروري يقوم بتنفيذ أحكامهم شغب المسلمانان أحكام تنفيذ كي وإقامة حدودهم أو لحدود إقامة بكي حد رجم چده حد قذب چده بطول قائمي قصاص قائمي وسد فغورهم أو دليل ساخذات حفاظت بكي فغور ده صغر جمله سرحد توي وتجهيز جيوشهم أو لخكر بتياري بيشور وأخذ صدقاتهم أو دليل غزكاتون بأخذ بغريبانان بيسي تقسيمي وقهر المتغلبة أو بشكمار وبزورة جكم خلق ستيت ناركية سنجكي أو بمقهورة كية والمتلسسة وغلب مقهورة كية غلب ختمي وقطاي الطريق شكمار بجكم دي ختمي وإقامة الجمع والأعياد وديمة الجموع عيدون جكم دي قيام كيف فخولا بجمع دمخكية وقطع المنازعات الواقعة بين العباد أو قطع بكية المنازعات دا تمام جبل شواخيه دخلق وماسك يسون مولزر الراتاوي قبل وختمية وقبول الشهادات القائمة على الحقوق او قبلې هغه ګواهۍ چې قایم دي په حقوقو باندې او تزویج د صغار او د صغیرو بکې د نفسک د طالبانو نکاحګانې باندې ویش وکړي او پولیس سره پیسې نه د بیت المال نه مولا پیسې ورکړي الذين لا اولياء لهم شوريه ولا نشته وقسمت الغنائم وتقسيم د مال غنیمت پکې مطلب دا چې جهاد پکې چې جهاد نه کوي پیش په ماکوې نه ماکوان باندې کې خو ماکو باندې ګرځي او قسمت الغنائم ونحو ذلك من الامور التي لا يتولاها احد الامه وذات دې امور چې احد الامه د غي متولي نشي کولای او ځان له کسب چې کوم نشي قائم دی شرط فإن قيل لما لا يجوز الاكتفاء بذي شوكة في كل ناحية ومن أين يجب نسب من له الرياسة العامة قلنا فإن قيل لما لا يجوز الاكتفاء بذي شوكة في كل ناحية تجد شغوي چې یو امیر المؤمنین مقررول ضروري دا چې وګورو چې په مردان کې وزن نه واقع دي امیر المؤمنین په خور کې وزن نه کو بدیر کې وزن نه کو سواد کې ځان هر ځای کې بخاوند طاقت کو ومن أين يجب نسب من له الرياسة العامة او دا قائمول چې کوم دي داسې کس چې هغه ریاست عامه د قیام څنګه واجب دی قلنا جواب هو لأنه يؤدي إلى منازعات ومخاصمات مفزية إلى اختلال أمر الدين والدنيا وچری موږ داسې یو ځای کې نواب مقرر کو او مشر مقرر کو دی به یو بل سره په جګړه دا به مؤدي منازعات او مخاصمات ته چې دا مفزي وي اختلال د امر الدين او دنیا ته کما نشاهد في زماننا هذا تبتدانی چې په زمانه کې بدل شي لکه دی وخت کې دا نشته نو دا اوس ریاستونه ولکه ریاست سواد ځان له دا
تشجع قال بيترد الأسبوع فإن قيل شرط فليكتف بذي شوكة له الرياسة العامة يوم الكار بيوبي وتاقطور صليبة بكيوكو ربا تقول مملكات بشر كو ربا لاس ببيتكو أو قرشيدي بكيوكو نوية فإن قيل فليكتف بذي شوكة له رياسة العامة وذا بيت بيتي بكيوكو بس مشر بي دي داوي موترس وتركتفوشي بخاوند طاقت باندې جغت ریاست عامه اماما كان غير امام برابر خبر ده في امام وغير امام فإن انتظام الامر يحصل بذلك انتظام الامر ده ملك بسنه حاصلي كما في عهد الاتراك لكذا تركوا في وقت الناس ومشر مقرركم قلنا نعم او خبره ودتك يحصل بعض النظام في امر الدنيا بعض النظام بالدنيا بحاصل شيء ولكن يختلف امر الدين لكن دي امور غير مختلفات ليش فبدأ مثلا بدخل بعد شيء وهو الأمر المقصود والأهم والعمدة العظمى أو أمر المقصود أهم هذا وعمدة العظمى ذلك بلاش بركات بتوجدش بركات كذي أو دنيمتون باران كذي أو الله نصت كذي هذا خليفة سرد شرعي طريقة ما مقرر شيء أو شرعي طريقة ما مقرر شيء بركات بتختمش ليش فإن قيل فعلى ما ذكر من أن مدة الخلافة 30 سنة يكون الزمان بعد الخلفاء الراشدين خاليا عن الإمام ما قبلوا يجي خلافة ديرش كان إذا غينا بس خليفة ختم شنو إمام وختم شنو فياس الأمة كلهم تأخذوا أمة بنانجارش زكاة حديث كذلك ويكون ميتة وميتة الجاهلية ليش فبكر نقولنا قد سبق أن المراد الخلافة الكاملة من داويش خلافة بديرش كان يعني خلافة كاملة بديرش كان أو رسل بها خلافة كلمية وكلمة نجي كلمة دين ولا سلم أو كتر ذا ثلاثة تسليمهم كم بيامنا ترى خلافة بديرش كان خلافة دور ختم شغل إمامات دور نادي ختم بيش كيف نوي ولا سلم فلعل دور الخلافة ينقضي دون دور الإمامات إمامان اشتغل مسلمان بناء على أن الإمام أعم أو إذا جواب بديل بناء شيء إمام أعم عليه أو خليفتك من أخص عليه وإذا ما كوي كذا إمام أعم غسل أو خليفة خاص غسل ده هم قوي خديم استلام على مفك قوم متكلمين نغنى ذيك قولنا ذيك نبخي خدير هذا البتة شيئان ذي خلاف لجيان شيئان من إمامات أخص أو خلافة عامة نابو خلفاء أربعة كي خلفاء ثلاثة تجمعني خلفاء قوية لكن أئمة والتنوي أو حضرت علي سبت إمام موي خليفة موي أو إذا إمام درجة خليفة المشتتة لذلك شيء كان فقالته معنيه ولكن هذا الاستلال إذا إمام عام ذا خليفنا بدا استلاش مما لم نجده من القرن نكون من ذلك بل من الشيء يميزه بالوشيغان وغير ذا قمان كده ذي ولتا كأن الخليفة عام شيء إمام عام ذا بل كساع عام ذا خليفة ولهذا يقولون بخلافة الأئمة الثلاثة ومداوجة جدا عمرين ولا عثمان رضي الله عنهم الذين خلافة قايلني دون إمامتهم كذا إمامة الذي قايل وأما بعد الخلفاء العباسية هرش خلفاء العباسيون فاستكم دور ذي بدلت بإمام من المؤمنين ويو كلموي أمر مشكل نو أمر مشكل ذي بيام خلافة سنة درجة وهو ناقص درجة وهو إمامات بناقص درجة وهو ببارحال ثم ينبغي أن يكون الإمام ظاهرا بس